یو لاړلې مالدار شوې نو اوس ته مونږ هېر کړلو. لاړلې مالدار شوې نو اوس ته مونږ هېر کړلو او موټر چې دی اغستې دی نو ځان له ځان له ګرځي. ټولو مینهوالو ملګرو ته نوې غزل دی پنی غزل دی کېله کېږي بنه ډېر سپیشل غزل دی وایي ځان له ځان له ګرځي که نه دا د دې غزل سرنامه ده. او ولې دوسته خیر خو دی چې پټ پټ راته ګورې. ولې دوسته خیر خو دی چې پټ پټ راته ګورې او د څه دې اورېدلې دي چې ځان له ځان له ګرځي. ما ګله وایي د څه دې اورېدلې دي چې ځان له ځان له ګرځي او لاړلې مالداره شوې نو اوس ته مونږ هېر کړلو. لاړلې مالداره شوې نو اوس ته مونږ هېر کړلو او موټر چې دی اغستې دی نو ځان له ځان له ګرځي. موټر او ظالم شي موټر چې دی اغستې دی نو ځان له ځان له ګرځي او مونږ خو ستا ملګري وو یو وخت او دورانو. مونږ هم ستا ملګري وو یو وخت او دورانو او اوس تا سره پیسې دي ځکه ځان له ځان له ګرځي. او ستا سره پیسې دي ځکه ځان له ځان له ګرځي او مونږ سره یو ځای ګرځا او ما ورته دا ووې. مونږ سره یو ځای ګرځا ما ورته دا ووې او میله کې ګورې رک پشي چې ځان له ځان له ګرځي. میله کې ګورې رک پشي چې ځان له ځان له ګرځي او مونږ خو ته لیدلې وې هوټل سره ولاړ چې وې. مونږ خو ماما ګلې ته لیدلې وې هوټل سره ولاړ چې وې او چاول یې دې راغستې وې نو ځان له ځان له ګرځي. چاول یې دې راغستې نو ته ځان له ځان له ګرځي او کدو او کریلې سره دوستي مه کوه بیکار یې. ماما ګلې سپیشل ګورې واوره ښه وی کدو او کریلې سره دوستي مکو بیکار ای سبا به ته تشپاڼې بیا به ځان له ځان له ګرځي. سبا به ته تشپاڼې بیا به ځان له ځان له ګرځي او مونږ خو خوشحاله یو او خو خپلې مزې کوو. مونږ خو خوشحاله یو خو خپلې مزې کوو او ته چې خیرن شوې نو ځان له ځان له ګرځي.